होशियारों की हो, छत शहीद घाट सलाम। शहीद घाट पिक्चर सदके में आका सारे जहां को दिया। शहीद घाट आजो शहीद घाट दाएं बाएं फिर करना खंडारा फल उसने ये कहा गर हो नबी मलका कतल नबी वाफ अन्ना वाग़फिर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुना अला القوم الكافرين صدق الله العظيم। मेरी मुट्ठी में गए क्या आका का फरमान हुआ। अल्लाह पाक जान उस्ताद दारू भाई هذا بخنا ومغفرت نسيتي لكتي روكو زوان دو يوتي كم دينو لقوم من حفاظت سفارة يزان قربان مواكي دا يولي روي قرباني دا ودا سمرق دا شهادت مرق الله إذا ترى شهادت مرتبه ورنسيبتي ودر در مرق دا زمان قصداف سفارم وني يولي روي نسيحتي دا صرف د دم مرګ نه دی، دا زموږ تاسو د ټولو مرګ دی او موږ تاسو ټولو پسې داسې یو ورځ را روانه ده چې موږ تاسو به هم دغسې مرو دي. السلام علیکم مینوالو، زه عمران غزل د عوامي نیوز ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. نن دا هغه خفګان موقع ده چې کوم تاسو لیدی شئ، سید نگار کاکا خیل شهید چې کوم دی نو مکمل پولیس شهید اعزاز سره دفن شو. د دې حوالې سره چې کوم دی دې د پولیس افیسر چې کوم دی موجود دی او زموږ ناظم صاحب موجود دی، دې سره به کوئی اوسه خبرې اترې دی. همیشه چې کوم دی پولیس والا د قوم خدمت لپاره چمتو ولاړ وي او داسې حالاتو کې چې کوم دی د دې مرګ را مخې ته شي، دې سره به کوئی اوسه خبرې اترې. تاسو یو خپل تعارف وکړئ او بیا پیغام ریکارډ کړئ. سلام علیکم موبائل گشت مین چیت جنگی روڈ سے زکریا شاہ سرا دی کم دری بجے انت کیدار ہوٹار چیو روڈ تھا یا دی ادرے دل شہر اٹھار چاو سنگ خوشی دی یو تیز رفتار اینکر را روانو بس دا غریب داغی بزد کرا غلی دی دیشید شوی ٹھیک شوی ډیره مننه ستاسو یو جهان مننه کو دي دی په حکیم کا دوام کوم سره ناظم صاحب هم موجود دي. تاسو جی د دې لواکیون لپاره دعا مو کا دې مو کې باندې بس ول غواړي چې پولیس والا چمتو والا دي شو سید نگار شهید دا شهادت حوالے سره مولای صاحب او تفصیل سره داغه په شهادت په حوالے خبرو وکړه. او زه جنن د سار نه پدې کې سمرا انګیج مواره من کیږي او زه پولیس لین لتلې مانو دا پولیس کم فل فلیج کې کم اسسټنټ یو تر دې اوسنی ټایم پورې زه د عوامي نمائنده په حیثیت باندې د خپل طرف نه د خپل خاندان د طرف نه او د خپل کلی د طرف نه د ڈی پی او ثواب د ثواب د پولیس ډیر زیاته شکریا ادا کوم. ما سره داسې الفاظ نشته چې زه د دې شکریا څنګه ادا کوم. د دې ډیر زیاته مننه، ډیر زیاته شکریا. او موږ آئنده هم دا توقع ساتو چې د دې شهید د خاندان لپاره دې دا مختلف پیکج اعلانات. السلام علیکم مینوالو، زه عمران غزل دا عوامی نیوز نزل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم. مینوالو تاسو کتی شینن ډیر زیات دی، افسوس خبر دی. دا صواب سید نگار کا کاخیل چې کوم پولیس ډپارټمنټ سره تعلق ساتلو او په ډیوټي دوران کې شهید شوی دی، دا غی بمګه تاسو چې کوم دینو منظرونه پیش کړو. دا شهید شوی دی او دیته به چې کوم دینو پولیس ډپارټمنټ ته سلامي پیش کړي، دا منظرونه مونږ تاسو پیش کړو. سید نگار کاکا خیل دا صوابے کے دوبیانو کلی سرا تعلق او ډیر یو خسړې او پسوا دغه په جنازه کې په زړګونو خلکو شرکت کی او دي ته پولیس ډپارټمنټ چې کوم دی د خپل اعزاز سره د دفن کې دوه غا منځلونه چې کوم دی دا بمګه تاسو ته پیښ کړو. دا عوامي نیوز نه طرف نه زه عمران غزل د کیمرامین هاشم شاه سره تاسو دا منظر بوس ډیر زر په عوامي نیوز په شیشه باندې ګوره. ډیر مننه.